سمسور لغمان. لغمان د افغانستان د څلور دیرش ولایتونو څخه د هیواد په ختیځ کې پروت ولایت دی چې مرکز یې د مهترلام بابا ښار دی. لغمان د ځینو روایتونو له مخې له کابل څخه تر پېښوره ټوله سیمه رانیوله. دا ځای د هغې پخوانۍ لارې پر سر پروت دی او یو مهم دمځای دی چې له سروبي څخه د بادپخ له غاکي را په دې خوا په زیړني دښته کې راتیر شوی او د علیشنګ او الینګار د رودونو د مخامخ کېدو په نقطه کې یو ځای چې د نیسانا لرغونی ښار پروت دی رارسیږي او بله څانګه یې د ګمبیري په دښته کې کونړونو ته ورغځېدلې ده. د لغمان ولایت امنیتي حالت د افغانستان اسلامي امارت په راتګ او د تیر په پرتله اوس د ډاډ وړ دی. ناامنۍ پای ته رسېدلې، خلک خوښ دي چې اوس جنازې د کورونو شاته نه وړل کېږي او پر ځای یې د لغمان په هوا کې د سولې وږمې غوړېدلې دي او د غمونو او ستونزو دروازې تړل شوي. مخې مرګونه اوس مرګونه نشته دی، بېغمه خپل کار د روزګار دی او خپل کار هم کوو. مرګونه نشته، زخمیان نشته، جنازې نشته، خوش خلاد ده، شکر ده، الحمدلله. امنیت سل په سلو کې تامین ده. زمونږ ولسونه شپه ورځ خپل کارونه کوي، خپل خدمتونه کوي. دلته تر 12 بجو پورې دوکانداران دوکانونه کوي، بیا کورونو ته ځي او بعضې خادي وي یا غم وي چې د چا خبره ماخوستن منځونه خلکو کې ډوډۍ وخوري، بیا یو کلي نه بل کلي خپل کلو ته ځي. نو الحمدلله، یعنی هېڅ قسم ستونزه الحمدلله په امنیت کې نشته. د الهي په نصرت باندې او د ولس په همکارۍ باندې او زمونږ د امنیتي ارګانونو په حالو ځلو په کوششونو باندې امنیت سل په سلو کې تامین ده. جنایي پېښې شوي دي، خو لاسته راوړنې همدا دي چې چېرته جنایي پېښه شوې ده موږ یې عاملین مکمل نیولي دي. یعنې داسې څوک موږ ته نشي ثابتولی، نشي ښودلی چې چا جنایت کړی وي او هغه بیا همداسې ګرځي او موږ نه یې نیولی، الحمدلله. او بل دا ده چې په اولو ورځو شپو کې یو څو میاشتې جنایي پېښې ډېرې وې، خو الحمدلله وی اوس بالکل کنټرول شوي دي. نو خلکو دومره همکاری دي چې سل په سلو کې خلک ټول همکاری دي. دا زموږ امنیت چې سل په سلو کې تامین ده. ما درته ویلی دي ولس همکاري، یعنی یقینا ولس موږ سره دومره همکار ده. حتی چې یو طالب بې نظمه وګرځي، داسې شک پیری شي چې دا داعشی نه یا مقصد غل نه یا بل څه نه وي، که نه لکه داسې بې وزنه غوندې وګرځي او چانټه واچي او کته پورې، دستي موږ ته امنیتي ځواکونو ته دستي زنګ وهي چې دلته یو سړی د بې نظمه ګرځي. نو یعنې مطلب دا ده چې دوی کاملا همکار دي او الحمدلله. ولسونه چې تاسې خپله لاړ شئ، خوند به دا وي کې چې خپله لاړ شئ، تاسې ولسونو سره وګورئ، دا ولسوالیګانو ته ورشئ. نو ولسونه سل په سلو کې خوشحاله دي د امنیت نه، او امنیت یې تامین ده او دا د ولسونو همکاري دي چې موږ سره چې دا زموږ امنیت تامین شوی دی. چې کله نه فتوحات راغلي دي، زموږ ترتیب د ولایت داسې ده چې هر ښار چهارشنبه زموږ اداري مجلس وي. په اداري مجلس کې ټول ریاستونه د امنیت قومندان، له استخباراتو ریاست، همدغسې ټول ولسوالان او مقصد ټولې ادارې هر چهارشنبه موږ راغواړو زموږ دلته اداري مجلس وي. بعضې داسې موضوعات وي چې په هغه باندې بحث پکار وي، مشوره پکار وي، او بعضې ریاستونو کې مشکلات وي. نو هغه په دغه مجلس کې موږ تقریبا شریکو ملګرو سره ملګري پرې بحث کوي، بیا فیصلې کو او کله کله کمیسیونونه کمیټې جوړې کو. مقصد دا د یو کار لپاره، نو مقصد دا ده. او دغه وجه ده چې الحمدلله په دې چې ډېر زموږ دغه د لغمان د ولایت کارونه ډېر منظم روان وي، ځکه په اداري مجلس کې ټول موجود وي. که په قومندان باندې څه اعتراض وي د چا، یا د ملګرو اعتراض وي، یا د عوامو اعتراض وي، مخامخ ناست وي، ورته وي چې جواب یې کړه. ترتیب همداسې ده چې په بعضې ادارو باندې چاپې موږ غورځو، لاړ شو یو ناڅابي ادارې ته دننه شو چې ته ودرې چې دغه اداره کې رئیس حاضر ده که غیر حاضر ده، کارمندان شته دي که نشته، خدمات عرضه کېږي که نه عرضه کېږي. خلکو ته خو به څه مشکل نه وي، دلته هوا لکه په ولسوالیګانو موږ چاپې غورځو، همدغسې په ریاستونو هم. مقصد دا د پښتني خلکو نه کو. نو الحمدلله، او دغه هغه زموږ ترتیب ډېر کامیابه ختلی ده، ځکه چې ټول په هغه کې دي، غیر حاضري څوک نه کوي او ټول خپل مسؤلیتونو ته متوجه دي. سیادامی مسئولین دی دلتا نہیں نو سنگا دا صحیح خبر براتا کہے چھ خدمات سنگا عرضہ کی گی سمشکل تکلیف کو بنوی ڈاکٹران موجود بھی دواشتا نور شر ہے دا او پر یو ساری وطا کہتر خدمت کی گی او دی خوش آلے دیرہ دیرہ مانن اللہ دیا جی ارورا تسنگا راغلے خا خا
تمم دا خبره ترشه څنګه د سادي مریض خدمت کیږي کنه ها قادر قادر ماشا سیش ګوره کنه کیږي خو مونږ ته خبره وکي مونږ د دې بار راغلی یو ته وای کنه کاکا بالکل خ نظم روان ده خ خ خ ډیر ښه شو ماشاءالله ماشاءالله الحمدلله تا مریض را وسته کسې دی کړی خډیر خډیر خ ماشاءالله ماشاءالله خوشاله خوشاله مننه مننه الله تعالی ستاجر دې مننه السلام علیکم ځوانانو سړی مشه تا مریض را وسته کا مریضان استه مریض خ خ نو څنګه دا ساري مریض تداوی خ کیږي حاضر خریف ماشاء الله ماشاء الله صحیح ورونه څنګه چل همکاری کوي ډاکټر صاحب اندر سره کنه آئندہ کې بخښ ډاکټران جوړیږي له خیره څنګه نو خپل هغه کې بدی مسله کې خمه نه تو کې خخواري وکي خلکو ته خدمت ارزه کوي صحیح نه او که ډاکټرانو کې څه مشکلی راته وي همکاری خو در سره کوي ډیر خریف ماشاء الله الحمد لله منگا پټول ول وسالګانو کې هغه ځته موږ سرکونه ورسول چې کوم کولو ته سرکونه نو رسیدلې هغه ټول کولو ته موږ سرکونه ورسول تر برغجانه پوري تر جګونپال پوري ګونپال اخیری سرحد چې دا خندلی ورته وي التم سرک موږ ورسو همدغه شي سرکونه الحمدلله ټول کولو ته موږ ورسول همدا چې کلینیکونه هغه ترتیب هم ورته وکړه او همدغه سي سربندونه هم جوړ کړل ورته کانالونه هم ورته جوړ کړل ډیمونه هم ورته جوړ کړل نو مقصد دا ده چې الحمدلله انکشافي پروژې ډېرې ښې روانې دي حتی چې زه درته څه ووایم چې د الیشنګ او دولت شاه ولسوالۍ کې دا خپله د ولسوال خبره ده چې کاریګر نه پیدا کیږي کاریګر دومره کارونه ورته پیدا کړي دي الحمدلله انکشافي کارونه ښه روان دي الحمدلله همدغه سي په ټوله تقریبا د استخباراتو عملا موږ درته هغه ځای وښود چې کار پکې شروع و نو په دولت شاه کې د استخباراتو یوه ودانۍ تقریبا جوړیږي کار پکې شروع ده په الیشنګ کې یوه ودانۍ جوړیږي کار پکې شروع ده په الینګار کې او همدغه سي په بادپخ کې او زوینه مورته ورکړي دي مقصد دا د کارونه هغه د تاسو خپل په عمل کې وکتل په لغمان کې امنیتي ځواکونه په پوره میړانه د خپلو خلکو ساتنه کوي او شپه او ورځ په هر حالت کې د خپلو ولسونو په خدمت کې ولاړ دي د شپې 12 بجې دي او موږ د ولس د خدمت لپاره راوتل یو او د ولس د همکارۍ غمننه کوو چې تل د موږ ملاتړ کړی او موږ هم د ولس ملاتړ یو ان شاء الله چې خپل حسب ولس لپاره تل مدام کوو او اوس په حال لپاره د شپې 12 بجې دي موږ د ولس خدمت ته تل مدام حاضر آماده یو دلته ډیر نا وخت شپې دي تقریبا 12 بجې شاوخوا دي لسنی به بجې دي شاوخوا چې الحمدلله ولس لپاره موږ دلته چک پین اچولی ده چې ولس څوک بازاب نه کی او الحمدلله ولس موږ ناراضي دي او موږ ولس ناراضي یو الحمدلله خو وضعیت روان ده او دا عمومي لاره دي د څلور ولایتو لارې دي لغمان کولر نورستان ننګرهار او الحمدلله خو هر هغه نه موږ بیل بیل پښتنه کړه الحمدلله خو وضعیت روان ده نوم مې نکت الله عزیزي دی د لغمان ولایت د امنیت قومندانۍ د لوی لارې د بلوک قومندان مسؤول یم او ویاړم چې د اسلامي امارت لپاره خدمت کوم وضعیت ولایت لغمان از مرکز مهترلام گرفته تا به ولسوالی هایی که داره از لحاظ امنیتی 100% امنیت تامین است و مشکلی دیده نمیشه و اینچنین به ولسوالی ها هم سفر کردیم و ارزیابی که ما کرده ایم و معلوماتی که ما داریم او ایست که 100% امنیت در ولایت لغمان تامین است و هیچ مشکل امنیتی الحمدلله وجود نداره سطح جرایم در ولایت لغمان بعد از پیروزی امارت اسلامی در شک نیست که کاهش یافته و واقعات یا حوادث به دو قسم تقسیم میشه یکی واقعات و حوادث سیاسی میباشه و یکی جنایی واقعات و حوادث سیاسی در ولایت لغمان اصلا وجود نداره و باقی واقعات و حوادث جنایی که هست سطحش بسیار پایان آمده و این در نتیجه فقط تلاش مجاهدین و همکاری ملت و مردم می باشد
ما اولا برای مردم شریف و نجیب ولایت لغمان اطمینان میدیم در راستای تامین امنیت که ما تلاش میکنیم که امنیت 100% در ولایت لغمان تامین شود و مردم ما در فضای امنیت زندگی بکنند و باقی ما از مردم و ملت خود میخواهیم که در راستای تامین امنیت با سربازان خود و با دولت و حکومت خود اینا 100% همکار و همنوا باشند. خلق د خپل امنیتی ځواکونو سره همکار دي او دغه همکارۍ پایله په لغمان کې د ښه امنیت را تګ دی. هېڅ هېڅ تشویش موږ نه لرو، لکه مخکې نه اوس ښه دی امن بخیر ډېر یاره. الحمدلله موږ خو دونه سازار نه دلدلی چې راځو انشاءالله خوشحاله است او څه مشکل نشته لاره کې. الحمدلله امارات سره خو بیخي انشاءالله چې برابر دی، اوس هېڅ کومه ستونزه نشته. شپې چې هر وخت راځو انشاءالله که مشکل نشته. امارات اسلامي سره معامله بالکل جوړه ده. خیر.